قدرمن اولیدونکو سلام، ستړي مرشي، وخت مو په خیر. پام وکړئ، د نن شپې خبري ټولګې تلمینه یوټیوب چینل څخه. امر الله صالح وایي، د امریکایي او ناټو ځواکونو وتل افغانانو لپاره ښه فرصت دی چې خپل هیواد ته کار وکړي. هغه ویلي، موږ افغانان په دې ډېر ښه پوهیږو چې تر هغې چې طالبان سوله کوي موږ ورسره څه ډول چلند وکړو. امر الله صالح زیاته کړې، چمتو دی چې طالبانو سره یو سالم جوړجاړی وکړي، خو هیڅکله به د زور له لارې د طالبانو غوښتنو ته سر ټیټ نه کړي. پښتون سیاستوال او د ملي عوامي ګوند مشر اسپندیار ولی خان یو ځل بیا د افغانستان امن د ټولې سیمې په ګټه بللی دی او زیاته کړې ده چې ټول سیمه ییز لوبغاړي باید د افغان جګړې د پای ته رسولو لپاره صادقانه همکاري وکړي. هغه دغه راز د افغان جګړې له ښکېلو لورو د جګړې د پای ته رسولو او تلپاتې اوربند غوښتنه هم کړې ده. اسفندیار ولی خان پر خپل ټویټر لیکلي چې دوی د ولسمشر غني د دې خبرې ستاینه کوي چې ولې د افغان ځواکونه د امریکایي پوځیانو تر وتلو وروسته هم د خپلې خاورې دفاع کولی شي. نوموړی دا څرګندونې وروسته تر هغې کوي چې ولسمشر غني له افغانستان څخه د امریکایي پوځیانو وتلو ته غبرګون کې ویلي چې دوی د امریکا د پرېکړې درناوی کوي او افغان ځواکونه په یوازې ځان هم کولی شي د خپلې خاورې دفاع وکړي. حکمتیار ویلي دی چې امنیتي ځواکونه اساسي قانون او نظام باید پر ځای پاتې شي او د ډاکټر نجیب د واکمنۍ بده پیښه تکرار نه شي. هغه همداراز ویلي چې د ترکیې غونډه کې باید په دوو موضوعاتو خبرې وشي، یو یې د اوسني حکومت پر ځای د انتقالي حکومت راوستلو په لارو چارو او بل یې دایمي اوربند باندې. بلینکن وایي، طالبان د خپلو ژمنو پر وړاندې مسؤول دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن افغانستان او بلجیم ته خپل وروستی سفر ګټور بللی دی. نوموړي په څو ټویټ پیغامونو کې افغانستان او بلجیم ته خپل سفر له لاسته راوړنو ډک بللی دی او زیاته کړې ده چې متحده ایالات او ناټو به له وتلو وروسته هم د افغانستان هر اړخیز ملاتړ ته دوام ورکړي. نوموړي زیاته کړې چې دوی به د هر ډول ګواښ پر وړاندې بیدار اوسي. بلینکن دغه راز زیاته کړې چې دوی په سیمه کې د خپلو ګټو تعقیب او ساتلو ته دوام ورکوي او طالبان هم د خپلو ژمنو پر وړاندې مسؤول دي. انتونی بلینکن ټینګار کړی دی چې د افغانستان راتلونکي بالاخره د افغانانو په لاس کې ده، خو په خبره یې امریکا به د تلپاتې تعهد او مشارکت پر بنسټ د افغانستان ملاتړ دوامدار وساتي. افغان ځواکونو په تیرو 24 ساعتونو کې 68 طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې. ملي دفاع وزارت وایي، افغان ځواکونو تیره ورځ د نیمروز په خاشرود او دلارام ولسوالیو کې عملیات کړي چې طالبانو ته یې سخت تلفات اړولي دي. له ملي دفاع وزارت څخه په خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د یادو عملیاتو په ترڅ کې 22 طالب ووژل شول او 8 تنه یې ژوندي نیول شوي او د دوی یو شمېر وسلې او مهمات یې له منځه وړي دي. دغه راز د 203 تندر قلي اردو د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي، افغان ځواکونو د هوایی ځواکونو په مرسته د غزنی په بازار ولسوالۍ کې 22 طالبان وژلي او 8 تنه نور یې ټپیان کړي دي. په همدې حال کې بیا د زابل په مرکز قلات ښار کې په ملادین سیمه کې هم 6 طالبان وژل شوي دي. په ورته وخت کې بیا له شاهین قلي اردو څخه خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په بلخ ولایت په نهر شاهي ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو په عملیاتو کې 9 طالبان وژلي دي. د پی ټی ایم د 6 غړو نومونه د شکمنو ترهګرو نوملړ ته اچول شوي. د پښتون ژغورنې غورځنګ یو غړي عالمزیب مسید وی او ای ډیوه ته وایي چې دغه تحریک د 6 فعالانو اعجاز پشتین، شاهد شیرانی، تنویر جرار، عبدالله ننګیال، ادریس پشتین او زهیب پشتین نومونه حکومت د شکمنو ترهګرو په شیډول فور فهرست کې اچولی دي. خو هغه وایي، دوی به عدالت ته عریضه کوي چې د یادو فعالینو نومونه د دغه نوملړ څخه وویستل شي. د هغه په وینا، د کورنیو چارو وزارت ته یې د یادو کسانو کیسونه لیږلي وو، ولې چې دوی کې زده کوونکي هم دي او داسې کسان پکې هم شته چې د هغوی د ویرولو هڅې پیل کړل شوي دي. جواد ظریف وایي، په ټول توان د سولې پروسې ملاتړ کوو. د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف ویلي چې هیواد یې د افغان سولې بهیر بشپړ ملاتړ ته دوام ورکوي. نوموړي دا څرګندونې نن د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر سره په ټلیفوني خبرو کې کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت د معلوماتو له مخې په دې ټلیفوني مکالمه کې دواړو لورو پر دواړه اړخیزو اړیکو د افغان سولې پر بهیر خبرې اترې کړي دي. سرچینه کاږي چې جواد ظریف یو ځل بیا په افغانستان کې د تیرو 40 کلونو لاسته راوړنو پر ساتنه ټینګار کړی دی او زیاته کړې ده چې تهران به په ټول توان د افغانانو په مشرۍ د سولې پروسې ملاتړ وکړي.
دا ټلیفوني خبرې وروسته تر هغې دي چې امریکا اعلان کړی دی چې د سپتمبر میاشتې تر 11مې به خپل ټول سرتیري له افغانستان څخه وباسي. د کونړ مناګي برېښنا بند ازمایښتي دوره پیل شوه. د کونړ ولایت مقام چارواکي وایي د کونړ مناګي برېښنا بند ازمایښتي دوره پیل شوې ده چې 2.1 میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت لري. له یاد برېښنا بند څخه به د سدآباد، وټپور او پیچ درې ولسوالیو سلګونو کورنیو ته برېښنا ورسیږي. د امریکا مالی وزارت په شپږ پاکستانی وګړو او 15 شرکتونو په تیرو ټاکنو کې د مداخلې او روسیې ته د جاسوسۍ په تور بندیزونه لګولي دي. د راپورونو له مخې د امریکا مالی وزارت د یادو کسانو نومونو د بهرنیو شرکتونو او بهرنیو پانګوالو د کنټرول په تور لیست کې اچولي دي. یاد وزارت ویلي ولسمشر بایدن دا هر اړخیز حکم ټولو هغو وړاندیزونو او نظریو ته د رسیدنې په موخه کړی چې ورځ تر بلې په هغه هیواد کې د روسیې په اړه راپورته کیدی. امریکایي چارواکي وایي روسیې د خپلو استازو او مختلفو شرکتونو له لارې د 2006 کال په ولسمشریزو ټاکنو کې لاسوهنه کړې ده. د دوی دا ډول ادا د 2016 کال له ټاکنو سره ورته والی لري او هلته بېلابېلو رسنیو تایید کړې هم ده. نیشنل ریویو د ځواکونو وتلو په اړه د بایدن پریکړه خطرناکه ده. نیشنل ریویو خپرونې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتلو ته په اشارې یو مطلب خپور کړی دی. مطلب کې راغلی چې له افغانستان څخه د سرتیرو وتلو په اړه د ولسمشر بایدن پریکړه خورا خطرناکه ده. مطلب کاږي چې جو بایدن اوس د امریکا د تاریخ تر ټولو د اوږدې جګړې د پای ته رسولو د کریډیټ ادا کولی شي، خو د دې کار د بدو پایلو منفي عواقب به هم د ده پر غاړه وي. د خپرونې په باور له افغانستان څخه د ځواکونو بې قید او شرطه ایستل یوازې یوه سیاسي پریکړه ګڼل کیدی شي. د مطلب وروستۍ برخه کې راغلی چې د ولسمشر بایدن له لورې د پاتې پوځیانو د ایستلو لپاره د سپتمبر 11مه نیټه د طالبانو او القاعده له لورې د ګواښ د ارزونې پر بنسټ نه ده ټاکل شوې او دا پریکړه به ډېرې بدې پایلې ولري. د کډوالو نړیواله اداره وایي د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته ښایي د کډوالو شمیره لوړه شي. د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته ښایي د افغان کډوالو شمیره هم لوړه شي. د کډوالو نړیوالې ادارې مشر په یوې خبري غونډه کې د خبرو پر مهال ویلي کله افغانستان بهرني ځواکونه وځي او په دغه هیواد کې د سولې خبرې له ځنډ او خنډ سره مخ کیږي نو په دې حالت کې ښایي د افغان کډوالو شمیر لوړ شي. د فیلیپو ګراندی په وینا د کډوالو د ډیریدو مستقیم اغیز به پر اروپایي هیوادونو وي. قدرمنو کتونکو دا د دې سات مهم خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو چې ستاسو په حضور کې حاضرېږم، تر هغې مو په پاک او بخون کې خدای سپارم. تر بیا مو الله مل.